الله تعالی غیرتی ذات او غیرتی خلق وکي غیرتی خلق بکی دی غیرت خلق د وصال خلق نه خدای بکی او نه الله تعالی ملګرتیا کوي د جنت په دروازه باندې لیکلي دي چې د اوس سړی به جنت نه داخليږي د اوس سړی باندې الله تعالی جنت حرام کړی ده د اوسان پیژنې دلته چې دا زامن په ټیک ټاک زامن او لورانی خوند ورونه دلته په ټیک ټاک کې دا پنشمنت او دا لایف گیمونه سر کوي تر دغه غټ بیناموس او د اوسان دنیا کې نور نسته دا هغه ذلیله طبقه ده دا هغه رذیله طبقه ده او دا هغه د شیطان دی ابلیس لارویان دي چې د پښتنو را روان نسل به د دوی له لاسه تباه کیږي زما که په وس باندې پروای تاسو ټول ته مزار درکول په زارو می مردار ولاستئ ځکه تاسو د ځوان لایق نه یاستئ تاسو دی نبی علی السلام په دې پاک لمنه باندې داغ یاستئ تاسو مسلمانان و شرمول تاسو پښتانه افغانان دنیا ته و شرمول تاسو هغه بے ناموسی هغه بے غیرتی هغه بے شرمی دلته پلای پوښ سره وکړه چې انسان تصور هم نسی کولای او په ډیر نږدې را روان وخت کې به ان شاء الله تاسو داسې وخت به تاسو به شاهدان واستئ چې دوی بدلته په یو بل ته پنشمنت کې پردوګان باسي که ونه ایستل بیا راسي په مخ باندې بداړه راته کوي ځکه چې دوی شرم نه لري غیرت نه لري مور نه لري پلار نه لري حیا نه لري عزت نه لري ننګ نه لري یو سړی چې تر ننګ تر غیرت تر شرم تر حیا تیر شو او د مؤمن مسلمان نښه به حیا وي اخلاق به وي غیرت به وي دوی غیرت لري نه حیا لري نه عزت لري یا نو دا صرف تاسو په نوم مسلمانان دي مسلمانان بدنام کړل د مسلمانانو په دې سپینه لمن باندې دا داغ دي دا خلک دا چې چیرې در سره وسیږي انتظار ورکوي په زار باندې دا خلک مردار کړي د دغو له لاسه معاشره تباه شوه واړو واړو ماشومان د دوی له لاسه تباه شول شپه ورځ د دوی پنشمنټ او د دوی ګیمونو ته ناست وي نبی علیه السلام فرمایلی دي چې تاسو اول په خپله معاشره کې د فتنې په خلاف باندې وجنګېږئ او فتنه ختمه کړئ دغه رذیلان چې دلته له نامحرمو رنډیانو سره ناست وي شپه ورځ ګیمونه او پنشمنټ کوي هغه الفاظ دوی له خولې باسي چې انسان یې تصور نسي کولی دوی ځانو ته پښتانه هم وایي افغانان هم وایي او د پښتانه زمان هم وایي مسلمانان هم وایي ولا کله افغانان وي ولا کله پښتانه وي ولا کله مسلمانان وي د اسلام خو بیخي بلا در وګرځه تاسو قبرونه به د جانم د اور ته نور نه وي خنجران ممله قبرو وځي خنجران رزیله مخلوقه بیا ها مخلوقه بے شرفه مخلوقه لهر چپات کیږي فدی دنیا ارمانا خبر شمو سلمانا مرګ راځي لهر چپات کیږي